دا کیسټ به تاسو ته توډیر بازار د میر عبدالله په دکان کې ملاویږي. آواز د حبیب نور درویش سوزکی او د سید عالم دی. دا میدانی کیسټ دی. Yeah.
شي پخپلا نکابان يا سير دخده زر خضرا وسطا قبولا يا دودا ورقا پدا ملا پاک سوان Canal.
جامې دا ملنګ اغوستې دي زو خو د هغه لکیارو مې چې د ښایست په چمګامړ صفت کوونه
سم د مارغانو همان کلا او کلا بسد کلا برجالی او ک جانا دال قبل ویور سر ظلم Awesome.
ده خدای